Students, none zaman topic then hum physics prefixes. Tolna ki manga prefixes define ko. These are those powers of 10 having special names and symbols. Prefixes actually aga 10 powers di. Aga 10 की ताकतुन दी. चिदा aga special name वी और symbol वी. कुछ अगर special name और symbol जमुन सरनी ने ब्याह तमंगा 10 power वेले शु को prefix और तनिशु वेले. Which are used और दामंगा इस्तेमालो before unit. The unit namak ki unit hari hoki deshi to represent a large or a small value chikala zamung sara yo measurement mangu ku aw pa ke der jat gat number ya wadu ke number involve wi muda gat number aw wadu ke number na foran baad manga amuman unit istemal ho laka masalan 1000 kilometer ne kilometer ya 1000 meter mangali ku meter unit da ga namak ki magnitude manga baad ki be manga se unit istemal ho نو دې مطلب دا دی چې د یونټ نمخ کې چې کوم میګنیټیوډ دی کوم هنسا هغه ډېر زیات غټه یا وړي نو موږ 10 پاورز استعمالو اوس کو دا 10 پاور سپیشل وی علامات سپیشل وی او نوم سپیشل وی نو دا 10 پاور ته موږ عام 10 پاور نه به ته موږ پریفکس وایو د پریفکس لفظي معنی دا سابقه لکه کله چې یو ټکی نمخ کې رااله با عمل با کردار صحیح ده دا با بار راتو دي ته موږ پریفکسز وایو نو دا شان دلته چې کوم دی د یونټ نمخ کې سپیشل 10 پاورز راځي دا 10 پاور प्लस किम की देशी 10 पावर माइनस किम की देशी چې غټ نمبر ریپرزینټ کی یا یو وړو کې نمبر ریپرزینټ کی نو هغه 10 پاور ته بیا موږ پریفکس وایو چې دا خپل نوم وي او سمبل وي نو دا موږ ته په الفاظ کې ډیفاین کړو एग्जांपल طرف ته موږ راځو لکه مثلا زموږ سره एग्जांपल 1 کې دی 1 سره شپږ صفران یعنی کې اکائی دهائی سیکړه هزار 10000 लाख 10 लाख واټ دا د انرژي یو انوایرنمنت شوی دی ور سره واټ نه پته لګي چې یونټ نه پته لګي چې انرژي دا نو دا فرض کړه 10 پاور په شکل کې لیکم نو 1 سره شپږ صفران نو 10 پاور 6 واټ ځلې کلیشن کنه دی 10 پاور 6 چې دا 10 लाख شو کوي دا 10 پاور 6 چې کوم دی دا سپیشل نیم لري میگا او علامت لري کیپټل ایم لہذا دا 10 پاور 6 چې کوم دی دا یو پریفکس دی یو عام 10 پاور 6 نه دی سپیشل 10 پاور 6 دی چې سپیشل نیم دی او سپیشل سمبل دی دا شانته هم एग्जांपल مونږ خلو 1 سره 3 صفران یعنی کې 1000 میټر د 1000 چې مونږ کله 10 په شکل پاور په شکل کې لیکو نو 10 پاور 3 3 صفران نو 10 پاور 3 او میټر سره مونږ لیکو بیا د 10 پاور 3 چې کوم دی سپیشل 10 پاور دی او د نوم دی کیلو کې آی ال او کیلو صحیح ده د 10 پاور 3 ته مونږ کیلو وایو او علامت چې کوم دی زموږ سره کې دی او میټر دی نو دې مطلب دا چې 1 په 3 صفران دومره سره لیکلو په ځای باندې مونږ شارټ دا سمبل یوز کو د پریفکس او سره یونټ یوز کو دا مونږ ټول مرلا کیلو چې کوم دی دا په بیفور د یونټ استعمال او میگا شو لګم د واټ نمخ کې to represent a large number or a small number دلته یو بل د چې کله یو میټر رواني او زر حصے کې چې کوم دی 3 صفران دی چې برلا شو دا 10 پاور -3 شي صحیح ده او 10 پاور -3 ته مونږه ملي وایو میټر یعنی کې د یو میټر زرم حصہ نو دا 10 پاور -3 عام 10 پاور نه دی صحیح ده دا سمالست ویلیو دی یو میټر زرم حصہ ریپرزینټ کوي او د نام ملي دی او علامت چې کوم دی زموږ سره سمال ام دی دا زموږ سره څه دوه एग्जांपल شو स्टूडेंट्स अक्सर सवाल कोي چې په سټانډرډ فارم کې او پریفکسز کې څه فرق دی نو په سټانډرډ فارم کې سټوډنټ زمون سره منټسا ام ضرب 10 پاور وي صحیح دا او بل پاره کې چې کوم 10 پاور وي هغه اني 1 کې دی شي او دلته په سټانډرډ فارم کې زمون سره هر یو 10 پاور نه پدې کې صرف 10 پاور وي خو سپیشل 10 پاورز دي پدې کې زمون سره لارجست ویلیو او سمالست ویلیو ریپرزینټ کول لپاره موږ یوز کوو او پاره کې موږ خو دوه کې زمون سره مین فرق دغه د منټسا دی فار مور پریفکسز سی پیج نمبر 12 of physics books د هم چې کوم کتاب دی دا پیج 12 وګورئ سټوډنټس پریفکسز د کتاب پیج 12 نمبر ټیبل تاسو ته شو کړی دا مخه ته دی دا لیفت سایډ ته اولنی درې چې کوم کالمونه دي په دې کې زمونږ سره دا د 10 پاور پلس د پاره دی او د رائټ سایډ ته چې کوم درې دا د ماینس د پاره دی لکه مثلا زبد لاندې نه سٹارټ ولم 10 پاور 1 ته ډیکا وي صحیح دا 10 پاور 3 ته هیکټو وي 10 پاور 3 ته کیلو وي 10 پاور 6 ته میگا وي 10 پاور 9 ته گیگا وي 10 پاور 12 ته ټیړه وي 10 پاور 15 ته پیټا وي 10 پاور 18 ته ایگزا وي او به دا بل طرفون ته چې کوم دی د دریم نمبر کالم کې سره علامتونه مرکړي دي 10 پاور پلس چې کوم علامتونه دي دا په کیپټل کې صحیح ده دا شانته بیا د رائټ سایډ ته چې کوم دی زموږ سره بیا سمالست پریفکسز شو کوي د 10 پاور ماینس والے چې کوم دي نو د بار نه به موږ سٹارټ والو 10 پاور -1 ته ډي سي وي -2 ته سنټي وي -3 ته ملي وي -4 ته مایکرو وي سوري -6 ته -9 ته نینو وي -12 ته پیکو وي -15 فیمټو -18 اټو او دا شانته رائټ سایډ ته علامتونه دي په سمال لیټر کې स्टूडेंट्स को दे तो मंग वगुरु कानून पदे के जिन 10 पावर मिस थी नो दे मतलब जागा प्रीफिक्सेस जमन सरा नहीं दी नो दा जमन सर टेबल दे पदे के जिन ड्रेस अहम दी देम सिक्यूज द पार द एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू द पार थैंक यू